ملما سره راغلي دي جي نو ما چې را دلته تاسو سره ملاو کوم ملما غرو غرا سره وک کنه یار صبر وکړه ډاکټر صاحب ته دمات دا د ملما استعمال کړی دی کده دی ملګر ناس په خواجه بیٹک کې ناس یو څه اوی خبرې دا مرګر دی که سره راغلي دي کنه یار خو جی زم تمام ملګری دي ها او د خواجه سي مرګري نه نه بیا ته کې ناس یو له خپل مرګري نه دا سوال دا پیدا کیږي مل مسته زکم سوال دا پیدا کیږي چې بیا زما مرګري ولې نه تا ملګری په دین دي تا بریتی چې کم داسې غټي ساتلی تا نو هر سړی یری ویل که خلک دې چمبو نه ویل ته خان جی ستا خو یو مرګری نه دنو ستا خو هغه خلک مرګری دي چې چانه دې سفیدې او بوده دې تکی خلک دا به پیدا ملګری نه خو دا ما خو ډاکټر وای زما ملګری وای زما رونو زما ملګرو خبره دادا چې زکه کله چې دا خبرې کوم کنه د خلک په یوم نو مال شرم راځي نو په دې تاله شرم شرم ته الی کا به شرم نه ګوره بره بجلی بیلی دا پولیو مهم چې کله شروع کیږي دا پولیو مخنیوي مهم چې کله هم شروع کیږي سو سو زل خلک په ټي وی ګوري اخبارونو کې ګوري مونږ هم چې خپلو کې خبرې کوو په یو خلک نصیحت نصیحت خلکو ته کوو دا دا چې دې باندې خوشاله هم چې 90% اثر په خلکو شوي دی ډېر ډېر شکر الحمدلله دا پولیو چې کم ویکسینیشن دا کنه اوس هغه کیسې ختم شوي چې یو بل ورته وکه خدا خبر مول او ما کوه دا اولاد باندې نه کیږي مړ بشي دا بشي اوس هغه نه خبره هوتی ده هوتی ده دا زما ملګری زما رور الله پاک دې له دومره قابلیت ورکړي دي چې دا د سکن او د هیر سپیشلیست دی ډاکټر سمی ډاکټر صاحب جی لکه وختم کرے گندوله او جی گندوله برخ وخت خاص څو د خرچه برازي د خرچي خبره خو دلته کې مونږ نه کوو دا فصل چې کم ده کنه لکه هیروشیما باندې اټم بم ور دي دلیو کنه د سل کال لري کې فصل لو داستا چې کوم څنګه سر دې کنه دې کې بکر کروند کوي دا ډاکټر صاحب دا واده مې نه کړ مې دا وې تاسو خو زمونږ مخري تاسو له بیم دا سیو کړو ماشا الله ګر فری بدلوږي قسم دې او کنه دې تا اچھا چې ګوره داس په لکیرا نه پکې ولې نه نه تاسو نه خو تا وخته اوریجنل وخته نه یاره اوریجنل نه دله بچ کم دې کتا خیال کړی زنګلي خړه کې شو سي دا غي د لکې نه بولې اختراع ته خدای پاک ټول نفاست نه برپوري چې تا هر یو زینه وختب مات کی سر کې دی لګي یاره ډاکټر صاحب جی جی د زره سوت کار کومه کله یالا توبه یالا توبه یالا دا چاتو نه ولې خواجا دا دې توکې نه ولې دا ته څنګه یار بڑا جوړه کا خیال کو رپورٹ پر باندې وشي دا خبر اوره کنه چې د سوت کار کوم ماته اکثر چې دا شي علماء صاحبان ملو چې یاره سي مشران نو ماته وي مکه والے کا ګوره پمن بشه نو سوت خو پر خو دې نه شو خو پمن شو مرزم بدله خان بالکل او د سکن سپیشلیست دې ها ما دا ډاکټر سمي خبره کوله ګوره جی جی زمون په معاشره کې چار چپی تاسو ډیر خلک غوړه چې لکه پولیو نه افیکټډ دي کا او دا سه به قابل خلک پکې پرنسپل ډایریکټر آی ټی سپیشلیست سکن سپیشلیست او هارت سرجن یار خواجه ډېر کم خل سړی یار ولې پولیو په خپ باندې راځي په مازغو خو نه راځي یار دې ته دې خیال یار خو خان جوړه چې سړی مازور شي کور کې نه کوي مهنت خو به ګوري به سړ شي کنه خپ کې دې دړي نو بازار ته نشي وته دا دې چې خپل کار نه کوي اورور کالج او سکول او یونیورسيټي او داخله خو رول ماډل دی هغه خلکو له چکم غریبانان مایوسه دي نو دا دې مخامخ ډاکټر صاحب ناشته ها غلطه بر مشرانو نشوي او پولیو ساس کې بیني ورته دا به ته تاسو کوم کزا شي وي خو هغه ته د پولیو هغه بيماري ولګيره خدا دې ماشاءالله ماشاءالله سپیشلیست ډاکټر دی جی او کنه غپونه دې تراشه دې پیراپلیجیک سنټر دې ایته بعد کې الته وګوره سمر د دې پر نور قابل خلق وګوره دې خپل کلینیک هم چلی مریضان ولا راضي سمیدار دویا جی چې فرست ټایم کله داسې وشو هغه زمانه کې د پولیو ویکسینیشن نو ساس کې نو حسن انکل د ډیر زیات خوشاله کوم چې تاسو زه بیا ورو وخت او دیو صدامیم ټول مرګري دي و تاسو را خدای دې زلګ ما شو مالی نه عادت يم لکه دا د پیدل له سکلو کالو ډیر مننه سلامت اوسې هغه دې وړو کې به نو مم تاسو سره ما سلام سلامت اوسې د در باندې فخر کوم او دا خبره خو به مختصر ویلم ډیر ګرانه نه خو لکه اکثر دې پروګرامونو کې وې ما بار بار خپل ناظرینو د پاره وې ما کاغذ سوي چې په کومه اور بل وي نو ما ته چې کړه دا بيماري ولګې دا ما ته خو عمر نه خیات خو زما مور دی الله ډاکټر صاحب سو سو مور وای چې د دې علامات کار ما ته د خپل یاداش کې نه راځي دا وای لګي خبره کوي ابل ورځ مې یو ټي وی له انټرویو ورکول نو ما ته زما مور چې وای او کم ما ته غلګي یادېږي نو دا سې دریو سالورو کالو عمر
او چې کله ماته د پولیو لګیدلې و زه به کله پر ځمکه راښکلی شم او ګرځېدی به نه کړم نو هغه یو لمحه زما ژوند نه هېرېږي چې لکه زه خو به په دې بیړې وروستو ګرځېدل شروع شوم زه خو به پهله په ځمکه پروت وم نه سکول نه بهر وتل نه چېرته چا کره تلل چا پروګرام ته چا سره بوتلل ایس په م نو بس په ځمکه بهبانې به پروت وم داسې درې څلور کال عمر کې وو هغې نه باید بس بیا لږ ډېر د مور او پلار محنت او د روریانو خویندو د معاشرې د خلکو په سکول کې داخله راله وکړه نو زمون خو هسې هم خلک سبق نه ویو نه په هغه ټایم کې خو داسې سبقونه هم نه وو ټیک ده نو ډېره په مشکل سره بیا په سکول کې داخل شو بیا په دې کونټو یا بیساکو چې کوم ورته خلک وي ودرېږي نو زمونږ معاشرې کې خو منفي رویې هم ډېرې زیاتې دي ښه خلک هم شته او بد هم شته ځکه خو دا معاشره قایمه ده نو داسې خلکو را سره مدد کولو نو بیا چې اسلامیه کالجیټ سکول نه مې میټریک وکړو ماشاءالله او په دې دوران را سره یو حادثه هم راغله داسې نهم کلاس کې وم چې را پرېوتم خپه مې ماته کړو دا یو بیا دوه میاشتې په کټ تېرول ډېر په تکلیف هغه وخت و که نه باهمته انسان هغه مور او پلار به را سره هغه ډېره خواري کوله جامې بدلول دغه کول هغه ویل هم لکه خپل ضروریات پوره کول ډېر ګران کار بیا چې میټریک وکړلو بیا اسلامیه کالج کې داخله شوه په پری میډیکل کې بیا ایف ای سی نه بعد بیا میډیکل کالج کې داخله شوه بیا یو نوی جون شروع شو ماشاءالله هغه نوی جون داسې چې اول خو ماشوم د مور د سترګو لاندې په کور کې به بیا هاسټل ته تلل نو هاسټل ته تلل چې بیا کوم جون شو هغه بیا یو معذور انسان ته خو ډېره زیاته ګرانه کړي تاسو به هم د مسافرۍ وخت تېر کړي نو بیا هغې کې خپل کارونه په خپله کول کپړې هم ځان له راخېستلې استري کول کله کله صفایي اخلي پخلې جامې پیزار هر یو شي سیټ کول په خپله کول نو هغه بیا د جون یو لویه حصه وه یو اووه اته کاله ما دغه کې تېر کړل په هاسټلو کې بیا چې فاینل ایئر ته اخري کال چې کوم زما له ډاکټرې دغه کېدو شروع اینه مخکې زه بیا یو ځل را پرېوتم په غسلخانه کې بیا مې دا بله خپه ماته شوه چې ماته شوه بیا مې څلور میاشتې په کټ تېرې کړې بیا هغې نه پس کټ نه په امتحان له لاړم بیا ډاکټر شوم بیا ژوند دغه رنګ یې روان و نو او ډېر لکه سپیشلایزیشن دکله وکړو بیا هغې نه بعد مې چې میډیکل وکړو ډاکټر شوم بیا هغې نه بعد سپیشلایزیشن پنځه کاله سکن او بیا هیر کې او د ټولو هر څه ډیپلوماګانې او سبق مې ویل ډاکټر صاحب والدینو نه غلطې شو تاسو ته ویکسین نو درکړې نه پوهېدل که نه قضا شوي وو اصل کې لالا زه به تاسو ته ووایم چې دا نن سبا مونږ کوم خلک یو په مونږ خو د الله خاص رحم وکرم دی شکر الحمدلله دا پولیو پروګرام چې کوم دی دا 1995 کې پاکستان کې چې کوم صحیح پروګرام و شروع شو جی دې نه مخکې د پولیو داسې لکه انجکشن او قطرې وې خو داسې ډېر چې کومه مهم کوچکونه وغه نه وو او نه داسې میډیا وه نه داسې اویرنس وو ټیک ده د بس هغه دوران د 1982-83 چې کوم دا وختونه دي نو په هغه وخت کې که تاسو وګورئ هر دویم دریم خاندان کې به یو مازور او یا بالغ یا بګینې او ګولډ شل به ورته وي بالکل بالکل عجیب نومونه نو زمونږ هغه وخت کې هغه دغه وبا ډېره زیاته وه ټیک ده نه بعد بیا حکومت هم خوارې شروع کې بیا پکې اوس تاسو میډیا هم راله علما کرام راله ټول خلک راله چې یاره د دې څه مخنیوی پکار دی ځکه مونږ خپل نسل خو داسې نه شو پرېښودی مازورتیا ته او بیمارۍ ته ټیک ده ځکه دا زموږ په معاشري یو بوج جوړې دي چې یو بل دا انسان نه خپل عبادت صحیح کولی کړي نه خپل معاشرت ټیک ده هغې نه باید بیا کوششونه شروع شو شروع شو نو نن الحمدلله مونږ داسې وخت رالو چې لکه د پولیو کیسونه اوس په دې ټول دې کال کې صرف دوه شوي دي خو دلته به یو خبره بیا وکړمه ناصر لاله چې د بده مرغه صرف مونږ یو داسې دوه ملکونه پاتې یو چې په دنیا کې صرف دا پولیو وایرس افغانستان او پاکستان افغانستان او بیا خاص کر د مونږ د پښتنو دا منطقه چې نو په خپلو خلکو خو خلک وجه دا ده چې مونږ بچو له قطرې نه ورکوو که نه همدا وجه ده همدغه فریاد خو مونږ کوو که نه دغه او بله لاره هم شته بله دا لاعلاجه مرض دی خو د دې علاج د پولیو ساتلو کې غواړم وروره لږ د ډاکټر صاحب دغه نه یو پیدا اخلو ټول پښتانو منګاوري والدینو یو خو دا خبره کېږي چې دا د غیر مسلمو سازش دی چې موږ له پولیو قطرې راکړي دې سره به ایمان کمزوري شي یا به انسان چې دی د هغه به بیا بچي نه کېږي یا به لوړه زیاتي کېږي یا خونسا مشکل لکه موږ چې ورته دغه رومینګ دي که فاګان دي څه ورته وایي دا
شنالی کې ونی جنې کنه مشکل یا بدا کیږي بیا په کدام راشي چې پدې کې داسې سيزونه چولې دي کنه چې یغي سليمان خرابيږي یا مرزونه برازي یا داسې قطرو کې داسې شي نه دي چې هغه به زموږ جاسوسي کیږي بدا څومره اعتراضات یا و چې دا ډېر غیر اسلامي دي حالکه د علماء فتوا موجود دي ارزه خدا ټول اعتراضات د خلکو کیږي نه ساده خلکو تعلیم نشته او دا ما په اسانه ژبه کې درته کیښودل او د یو مسلمان په حیثیت د یو پښتون په حیثیت او د یو ماهر ډاکټر په حیثیت او بیا د پولیو نه د یو متاثره انسان په حیثیت د دې ساده ژبه کې جوابونه راکړه ډېرې ښې خبرې مو وکړې او موږ غواړم چې په دې خبرو باندې بحث شي چې د خلکو د دماغ چې کوم دی دا کلیر شي صفا کړي دا زړونه نه کې د شکونه ونه د خلکو په زړونو کې دا چولې شوي دي بده مرغه زمونږ په ملک او په منطقې داسې حالات تېر شو چې کوم هغه لکه سره له هغه بس زه خو به تاسو ته څه ووایم تاسو هم خبر یې نو هغې دوران مونږ ډېر زیات شاته پاتې شو هغه جنګونه هغه دهشتګردي هغه هر څه دا د انسان په معاشرت په هر یو شیز باندې اثر کوي د ستاسو چې کوم سوالونه و نو په یو که زه ووایم لکه علماء کرام دا شیز بالکل حلال او جایز ګرځولې جامع مصر فتوا پشته د اټه د اکوړه خټک د علماء کرام شته د پاکستان علماء شته بلکې زموږ ټول څومره اسلامي برادر وروڼه ملکونه دي سعودي عرب دي ټولو پولیو خاتمه هم په دې قطرو ده په دې کړې ده کنه په دې ویکسین ښه بیا دویمې خبرې له راځو چې بچي نه کېږي یا دا نه کېږي نو که موږ وګورو زموږ ملک د پولیو قطرې شروع شوې دي نو زموږ آبادي خو دوه چند زیاتېږي لګیا ده کمی خو پکې رانه بل زما ستا په مسلمان دا ایمان دی چې کوم یو رو الله دنیا ته رالیږي هغه څوک نه شي دغه کولی نو که موږ وایو نو دا زموږ د ایمان کمزورتیا ده چې زموږ بچي به څوک منی کړي هغه څوک نه کړي منی کولی چې کوم الله پاک رو دریمه خبره تاسو کو لکه مطلب دی کې لکه داسې حرام اجزا دي دا هغه خو بیا د باټرۍ کې تصدیق خو وي دی علماء کرام خپل صدر ورکړي مفتی تقی عثماني صاحب دا نورو دغه والمانو چې کوم دی هغه سند هم ورکړي بل دا موږ ته چې کوم یو هیڅ مفت ملاویږي موږ سره د هغې قدر نه دی دا موږ ته مفت هم نه ملاویږي په دې باندې ډېره زیاته خرچه هم کیږي دا خرچه ټول ملکونه چې رایوځي شو نو ټول پکې پیسی ورجمع کی نو کوم د جیب کې چې په 50 روپیا خطرو بیا به موږ بیا به هر چا وی چې مونږا چو اوس مونږ د دنیا گنج جهان شه نه خرو د هر ملک نه راکی هر دین راکی کو ګولې کسې بار نه ولا دا راغلې د امپورټډ دا کې خور دا غي مونږ کلم ته پوسو نه کو چې دی کې مونږ ته څه خو دا دی ته تک پاره کې مونږ ته دل ته اسلام په خطر کې مونږ وایي نه بس په دې کې به مونږ ته مخه دا څه چې خبره تی خبره نو لکه دې ته جواز او لکه سړی د خپل ګریوان کې وګوري چې دنیا به ستا خلاف پلې سازش کړي د ګنډلو ستن ته نشي جوړولې ایمان تا کې نشته غیرت تا کې نشته قرضدارې ته ستا په دنیا کې حیثیت څه دی چې ټوله دنیا به ستا خلاف سازش کړي دا پراپاګنډه ده چې خلکو جوړه کړې ده کنه بس اصل کې زموږ دښمنان دي چې هغه موږ مخې ته تک ته نه پوهېږي والدینو ته مور پلار ته به څه وایي ډاکټر صاحب والدینو ته خدا ویم چې ګوره بچی پیدا کې انسان نو چې څنګه د والدینو لکه حقوق دی یا دغه دي که نه چې بچی به د خپل والدینو ډېر خیال ساتي نو داسې د والدینو هم څه فرایض دي که نه د والدینو یو دوه درې فرایض لکه غټ غټ ویم یو دا ده چې دنه یو ښه انسان جوړ کړي معاشرې کې چې لکه هغه د معاشرې دپاره یو مفید فرد دی او بل دا چې هغه نه داسې انسان جوړ کړي چې هغه د دنیا اخرت کې د ده دپاره د کامیابۍ یو راز جوړي نو دا دوه دغه دي نو چې ته هغه نه یو ښه انسان جوړې نو ښه انسان جوړولو دپاره د هغه د صحت خاص خیال ساتل ډېر ضرور ځکه چې یو قوي مؤمن چې کوم دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې هغه د یو معذوره مؤمن نه بهتر دی خپل عبادت او هر څه په ښه طریقې سره کولی ټول دیني فرایض ادا کولی شي هر څه کولی شي بل معاشرې ته یو فایده هم ورکولی شي نو والدینو ته همدغه بار بار دا درخواست کوو ستاسو په پروګرامونو کې هم په هر ځای کې چې چېرته هم کې چې په خپلو ماشومانو رحم وکړي په پرو دغه کې مه راځئ او خپلو ماشومانو ته چې کوم د پنځو کارونه کم دي د پولیو دوه قطرې هر ځل ضرور ورکوي ستاسو کور ته دا خلک راکړي دا جینکۍ دغه دې ته ورونه مه بندوئ دا زمونږ هم ستاسو بچي دي او دې ته ویلکم کوي او دې قدر کوي عزت کوي هرکلی وایي درو ورته مو وایي بچي ورته مو وایي دا ډاکټر صاحب خلک باندې کوي اوس خو باره ختمه ده زنانه راځي چې ستر پردې خبره خر هسپتال د تګ نه خلاص شي سړی نشته نو نه خو ماشومونه بار کړه هغه کور ته رادنه نه شي ډاکټر صاحب د
دنیا جان بد قسمت زمنګ د نسل اوس خو څنګه تاسو وی د الله کرم دی دا 1995 نه پسته حالات خدي او اوس په کې سره له یا ختم مکمل جوړ نه دا وته لي خو بیا مې شعور خلقو کې راغی او دا سره چې نن موږ سره حیات بل ها ډېر د پولیو نه متاثره الکان جن کې انسانان دي بالکل څنګه تاسو تاسو یو مثال د دغه لیونی مرض ښکار وي او د ډېرو تکړه او د نارمل او د روغو خلکو نه د کامیاب زندگی تیره کو تیره دغه زموږ بچیان زموږ وروڼه عزیزان هم په مایوسي نو د پولیو په مرض چې کوم انسانان دي هغې ته به څه وی داسې چې د هغې یو سل اوچته شي اصل کې زه خو دا وایم چې الله پاک په یو تکلیف خو په ډېر دی ځکه چې تاسو ته مه وایئ چې کوم انسان پولیو نه معذوره شي د هغه مور پلار د هغه روڼې خویندو د هغه بچو هغې ته هغه د دوک درد صحیح پته لګي او زمونږ بیا دومره سهولیات هم نشته خو زه وایم قرآن مجید کې الله پاک وایي چې زه په انسان دومره بوج نه اچوم چې دی نشي برداشت او که الله په تاسو یو بوج اچولی دی یو امتحان اچولی دی هغې سره الله پاک تاسو له همت هم درکړي بیا دې مور او پلار ته مهم چې خاص کر تاسو کوم بچی معذوره دی د دې خاص خیال وساتئ دا به تاسو دپاره آخرت کې د کامیابۍ یو ذریعه هم جوړیږي او دین نه ماخري یو ښه فرد جوړ کړئ ګورئ په بهر ملکونو کې معذوره خلکو غټ غټ انعامونه اخیستي دي غټ غټ ریسرچ یې کړي دي غټ غټ دغې کړي دي نو که موږ پر خپل نو باندې او پر خپلو چې کوم معذوره شوي وروڼه خویندې دي په دې سره ښېګڼه وکړو او دې معاشري مخکې خلک راولو نو دا ډېر قد دغه کېدي او هغې ته هم دا وایم چې تاسو صرف خلکو ته مه کېنئ چې ماله به یو کس خیر راکړي یو کس په دغه راکړي خپل وړوکی روزګار چې څه مموس کې که کپڑے ګنډلی شئ که کپڑو له رنګ ورکولی شئ که دلته کې چاله تختې کاغذونه څه هم جوړولی شئ یو کار دی یو هنر دی الله درکړی دی الله ته یو کار هم سپک نه دی هر یو پیشه چې کوم د هغه یو معززه پیشه ده نو بس پل همت مې لې او نور پکې برکت الله چې خواجه صاحب تا نه تپوس کوم را تا د خو ما غره سکم دې سه کاغذ ماغذ مې لو شو کنه چې یره د دې کم کمپین اوس دا وخت په وخت راځي کمپین دادا روزانه کمپین دادا چې دې مخ کې میشت کې اکتوبر لسمې میشت دویم اکتوبر او دویم تاریخ نه اتم تاریخ پرې د یو هفته د پولیو مخنیوي مهم شروع کیږي او دا مهم چې کم دی پورا ملک به ګوره پورا ملک ها خیبر پختونخوا سندھ بلوچستان او پنجاب او دې سره گلگت بلتستان آزاد جموں کشمیر او اسلام آباد کې به هم دا مهم جاری وي اوس خبره کوم د والدینو د بچی صحت حفاظت او ښه مستقبل دا د مور او پلار بنیادی ذمہواری ده دا مهم به چې کم جاری ده دا اتم تاریخ پورې دا مهم ده نو دې کوشش کوئ چې پنځو کالو عمر پورې چې کم ماشوم دی دې مهم کې د پولیو څاڅکي ویکسینیشن نه محرومه پاتې نه شي او دې باندې سوچونه مه کوئ فیصله به نن کوئ مه کوئ سوچونه د خلکو په افغانو باندې غوږ هغې ته مه نیسئ فیصله به نن کوئ ځکه چې سبا تاسو غواړئ چې تاسو ماشوم چې کم دی په خپلو خپو عام خلکو پرنګ ګرځي دا ګرځي بالکل یاره څنګه چې ډاکټر صاحب دا وایي که نه په خواله کوم 1995 نه مخکې خو نو لکه مطلب هغه خلکو ته څونه پرابلم او دغه چې اوس هغه شکر الحمدلله بیماری خو راله اوس خو هر څه شته اوس خو هر څه شته خو لکه اوس عقل پکار دی او زه دا منم چې ډېر خلک په دې باندې کنوینس شوي دي چې یاره بالکل دا شی صحیح دی لکه ما ته ډېر خلک داسې وایي دا شکر دی چې دا شی خو فری راځي موږ نه وایي که دا چلې په پیسو نه موږ بس کو بیا خو به موږ ورکول خپلو ماشومانو ته کم خلک وایي که نه چې دا غیر اسلامي شی ده لکه خانجي وایي چې دې سره اولاد نه کېږي او دا کېږي هغه کېږي نو دا چې کوم اسلامي ملکونه دي زه تاته وایم دا مستند خبره ده رجسټرډ خبره ده وګوره ایران سعودي عرب مراکش دنیا ټول ملکونه دي متحده عرب امارات لکه کم ملک دی اسلامي ملک مصر چې چرته دا ویکسینیشن افغانستان کې دا دی روان دی بالکل بالکل افغانستان کې خانجي افغانستان او پاکستان کې چې لږ نور کوشش وکړي کنه لږ اونې پاتې ده کیسه دلته هم ختم شي
اصلي خواجه ډاکټر صاحب دا سي کار دي چې ډاکټر صاحب بچر تزيد د کارونه دي کار پس خیر دي ډاکټر صاحب په زور یو یو خبره کومه چې ګوره د دې نه باندې موږ خلاصي وو او چې یو واره دا ټول موجوده ماشومان چې دي او چې د دې دا کورس مکمل شي او د دې په جره ختم شي باقي ته تر قیامت بیا خلاص ان شاء الله دا به کیږي دا پاتې نه غل دي مهم شروع شي ګره نو بس یو دل ویکسینیشن ورکیو بچی مهم شروع شو نو نه مخ ویکسینیشن ورکړی دا څه نه دا ډاکټران وای هر ځل چرځي چې پینزو کال عمر پورې چې هر کله ته ګوره چې مهم شروع دا ویکسینیشن ضروری دا او کایو علاقہ کې یو ماشوم پولی افیکټډ دا نو هغه علاقہ کې ټول ماشومان او کنه دا ولګي کړه هغه علاقہ کې ټول ماشومان ته خطر دا وایرس دا لکه پهلوی نور پهلوی لګي خا خواجه یو بل خبر ټول خوري خسته خسته خبرونه کې لګا یو به یو زوم مشر نه دی د ګور ډیر میسجونه ور کوي خو زه دا ویم چې دا وخت یو میسج ما یو خبره کوله بیا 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 ډاکټر صاحب میسج ور کی نه بریدي کچرتا د سوجینا مړې دی واده دی بل څه دی کورتا د پولیو مهم دی زنانه رالو ماشوم پاتې شو ها د قشنت شو وا زمالو راغله وا هغه په خور کې زما نوسه مهمو نو من کار خواله نشته نو نور راغله نو خوا کې هسپتال چې دی د کلی هلته بیا ما غبوتلا او هغه ته ویکسین ورک نو چرته سوکرای چې ماشوم پاتې شي نو نږدې هسپتال ته بوځو ولته په قطرس کې بس اسانه خبره دا سې کار دی چې دا د خلکو لپاره نه دا ګوره مونږ ټول لګیا پته نشته چې زمونږ د خولې دا خبره دوی مانی ولې نه نو مې تا خو ګوره تاسو مې مې تاسو خبره مې دا سې مې استشان مې سې خبرو کې اثر ده اثر ده بیا ته ما یو خسته شم مې سې ورته ورکه دي خلکو ته چې ګوره دا کمپین بیا را روان دی لکه پاتې نشي زه خپل دې دغه ته پښتنو او ټول مسلمانانو ته دا درخواست کوم هر ځل چې کلم ما ته موقع ملو فيه خاص کر دا تاسو خیبر ٹی وی چې زما دویم کور دی اکثر مارا غواړي او تاسو په خلی په وجه زړه خبره ورسوم نو د ټولو والدینو ته مې دا درخواست دی چې خپل ماشومان نه د مشري یو خه او مفید خلک ماشومان جوړ کړي او د دې د مازورین نه بچ کړي چې کلم د پولیو ټیمونه راځي دوه قطرې هر ځل له 15 کالو نه کم ماشومان ته ضرور ورکړي ځکه چې دا د دې د مستقبل دغه ده او الله پاک به د قیامت پر تاسو نه د دې تپوس کوي کدي مازوره پات ډیر خسته خبر وکړي ډیر اوس وای خان دې ته سمې ډاکټر صاحب چې کوم دې دوزل اور پسې ټلیفون اور غلې دی او ما چې کړه کلی کوم دې کړو نه دی عزتمن شروره خان دې دا څه ده خبرې خو ډاکټر صاحب چې کوم دې ډیر رجسٹر او مستند خبرې وکړي دا ډاکټر صاحب بس او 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 راځي ډاکټر صاحب راځي ڈاکٹر جان په مخ مخ الله په امان جی الله په امان الله په امان ها خواجه ورته سوي وای رازي رازي الله دیو کیو چې زمونږ په خلکو باندې ډاکټر صاحب خبره مسرو کی دا پولیو مهم چې کم دا کمپین په الکترونیک میډیا په اخباراتو کې مشورو دا او دین پس په خلک دا څه کار دی خواجه مونږ څه خبره مکو کنه ستا پرې بیٹه کی واو مونږ رړې رسړه نه کوډیر په ایماندارې منم او ولای دی خبره دا یاد ساته دا ضروري کا ایماندار خبره کې او د زړه نه خبره کې او د انسانيت اثر لدی هغه لازم نه اثر لدی بس په دې خبره وګوره ډاکټر صاحب خلاړو کډک چا درمه اسکم ها خواجه صاحب ډاکټر صاحب لاړو داغه په مخ کې ماده ته نه خودم مخ کې ډیر مخالفت کړي د دې خبره پیاله اوس باندې کې تو بغار شه بس ته چې د لور انا خبره ده چې جيبه سړې ما بابو زه خپل غلطي منم ما نه دا خرطوب شوی دی نه پویدم اوس خو منی کنه دا دارا ته و اوس خو کپاره کو مر چاته و بس دا شه دی ګور شکر وبا سا چې تو خيار به پولیو کترې دی بچپن کې مسکلې دي دا څنګه مسکلې هغه ټیم چرته دا دومره خيار ټیم چرته کډیوز بم اوس بم تابم هغه ټیم بم بډ ډنګ ډوله کې بم راوستې دی بیٹا کې پولیس کړي او هغه رګونه به راله وار سکول ته به کسان راتل اه خو چی چک والا و کنه بس کاږي کې راکړي نه نو ته ګورې نه چی چک مې نشته وګوره هغه زمان څومره ښه زمانه و یار اه سکول کې به لګول کنه راځي اته دې به جوړ شو دلته او بیا درو ته به خوله ته به و مده دار چوټي بمبا اه غټه مده په کولو چوټي و دې به پټو تلاړو په کولو باندې به وږي کی خود او هغه کچا وږي به خورل نظر او دې هغه سره بچي وي دي یار وږي دې خوري کی دې دا خوري خټه دې هغه شي زونه بچ کړي دې خټه کی دا خوري او امونه دا خوري بس خدای ولا ورګي خوري دې کنه
دکو به موږ وګورئ چې دیس کې کډا چای کډا چای زنه کاتی پیته ګرانه چشم چراغ چشم هیڅ چراغ نه اشو به چشم راغله ځان دي تاسو خو یو خبره لوکما چې دو مخ کې خود دي شي مخالف و دې کنه اوس چې کله نه دې لګ مرسته شروع کړی دا د په علاقه کې ګوري ټول کتری اوس کلی خان او یو خبره درته کوم زړه نه مخالفت نه کوي پایمان دې درنه نه دې او د خو روپو د پاره کولو کنه د خو درنه نه مخالفت کول چې پولیس اس کی مس کوي رښتیا وایي درنه مې نه کوه دا ټول په خر کو ګرځي ته مې ورای چې دې لیک دا بو کرا ولا که سنار دې راي کو بل چې سپټال ته ځه دا دې ته روپو د پاره ما سو بچ خلاف و انور خانان و ته ګوري دا شیو نه کې علاقې دی و ته زه خاص نه وې سرا کوي زه خو چاله کو په کلی کې په کلی کې په هیڅ کاپر مشوم و چې وچه ته راکاږي لبدې ته زور کوي چې لبدې ته راکاږي وچه ته زور او د هیڅ کاپر نه دی خوده ساته او هو هو ولې او د هیڅ کاپر خدا سي نه کنه اته خو دی هر طرف نه چیچی هلا ها نه دی پری دی په سم دې نه پری دی او په وړاندې دی خبره کې چې نه هیڅ کاپر نه کستار ترور جوړ یو دا ته وینه ته وینه هیڅ کاپر ته تا مونږ لک چی چلیو تا خپل وای کنه چې د مشهور ما ته خو نه چی چلی کنه نه نه تته بچی ما چوچی چې دې مبري ما کې زهر ده تته بچی د چې کوم چې لې دي کنه ما کې دا چې دا ټک نه پوری غاړي ګرځي ما چوچی چې کنه دا چې بجندي پرد بتاوي کې بتاوي کې زه مسلمان ما خبر اوره دا عرب شي نه خرمه التدم در تزار مور ساتلې ده خا ما کې زرا قابو کې دي او کدا چا پلار نه مخو یار کنه یار بابو اله باندې ما نه ما د ما دې فاجا سره یو کار چې دا کار پر علاوه کوشش پیشو پیشو تو والی بڑا دا خالی دا کمزوری دا ٹوپئی ایسے ٹوپئی دا دیروی کداوی کرکلوی ک جنا کے پی ٹوپیا سورا گاٹھی دبا لگی کدا شنوار ہوئی کدا مروت ہوئی د دې کمزوري د ټوپۍ دارته وای دارته وای نن ستو بارک شتا تر زما رور دارته وای زه خو ټوپۍ نه انکار نه کوم کباړي ټوپۍ دی لګي نا مالا کباړي ټوپو باندې کباړ کړي ری زبردستي ټوپۍ راځي خانان دی ظالم دا کباړ ټوپۍ چې بڑا خواب دا سي گرم کی کنه غړې زبردستي ټوپۍ په زور خبره پرېګ دے دا ذکر دا ورېدلې به ویل چې نه نو میکانان چې دی کنه ویدی پا پا دیس پا میں که غر معلوم کرده دیو پا ایک دیر سخت و آورا دا لکر کیٹو دا غر شانتی خواه خو کیٹو ٹی وی دی کنه آه ها هم دیر گوره کل کل پروگرامو نکی دا کیٹو والا آه واو دیر اوچت ٹی وی دی تی خورا ها ای چه تا کیٹو ٹی وی گوره کنه تا دا بدا چو لگی شی یرا بس واقعی چه تا پا پاکستان کی دا پاکستان چه کم ثقافت دی دا پاکستان چه کم روایات دی کم اقدار دی بڑا مینا بڑے پہ مات شے ڈاڑے کو را بچو سرا ڈیر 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 دو سلو ٹی وی دے ماشاءاللہ یو دیا کو کیٹو ٹی وی دیو کیٹو غار دے پا کیٹو غار لکا کیٹو کا پاکستان آو دا لکا کیٹو کا پاکستان خی آو کرا آو کرا کیٹو کا پاکستان آو دیکھے وہی سرائی کی پوٹواری کشمیری بولی دا ٹولی جبی نہیں دی ہند کو او پنڈی والی آو ہر جمع پکے خی آو او نو دا چې کیټو غرم ده کنه کې ډېر ورو نه پسپومې کې راځي غر پیدا کړی وی چې کې کیټو مرو ورو ده نو چې ورو شتا نو وی چې دې دل ته باکشي جنې مې بیا بدل تا لکه د ژوندګۍ لپاره و چې ما مې لیم ټکی ها چې نه نه امریکایان لګاري و یار یو غلط دغه کې یار دا ما په سوشل میډیا او کنه وی دا پلاټون ملاټون او یل ته بخاله کې او مړه دا چې بځي ویل کې څنګه چې بسونو ته خېږي یارل ته خېږي کنه نو ما دا ویره چې دلته نه خلک لاړ شي نو اخو سپومې را کنه نو دي ته ورته زما کې را خورا کو نه ډیر یادي ضروري خبره ده نو ما وی ولا یارا ته بوله سوړي لکه زما ما چې ته سړی لاړ شي تم مخور د خبره کوله وی بل نو کری کوم وی غریبي مې د خرچې دي ها ما چې ته سړی لاړ شو خو کول هوټل کولو کی او دا هر قسم تکي بم پکې وی او روجه بم پکې وی او روش بم پکې وی ټیک ته کنه بروش بم پکې وی نو یو بدارې چې دا غبو کو دا واخه چې یو څه خو واور شي بیا به ورنه دا او ته چلا پولا او سی می وچن او ای بڑان دے نا وا خورا کنا دا چې کار بو کو چې تا غتل مور په سرکاري نوکرې کې خلق حلال کړ کنا نو طالب هوټل کو لو کو بس پل ساری وی حلالې وکې ٹھیک تا او زبر تا لوګان او چړو میوه کرما دے دے نا ولا لګي نه نه کرم بالته کو کرا دې به سوخې دی ها او بچت
تاله کو ضرورت نشته بس تاله بزان سره چدين یو در سلور بلیډ یو سم بلیډ او بلیډ جيبونه په پسوي بلیډ جيبونه په پسوي البته خو جيبونه مبونه خلک نه وای ولی بنه وای ولی چې ته معنا مخکې تل تفریخي بسو کی چې خلکو جيبونه به و دا خدای زاله مال ته نه ویني خلک راځي خلک ته دغه نشته نه خانه باندې نه خانه یه لکه دار تور کارو ورو مال تا دیر خبر آبرشی گورال تا با شادی دبترم کلاوه آل تا با پراپرتی کارم که آل تا با نیخانم کلاوه دا خزو آقا نیخانم هم کلاوه خزو نیخانه بنا داری خزی با کرونو که ها قزم پا خوده تو دل تا گورم یو در میرا چلک شیلو که چه با گاردو در دیارا بس هم خاپیره که با کوزشوا چه گینتا پس براتلا سمه دا کوئی خواب بدری جمال ہے بابا دا چر نیا نو دکانو نہیں دیتا دا بیوٹی پارلر ورتا ہوئی یار نیا نو دکانو نہیں ورتا ہوئی پارلر ورتا ہوئی خم دا کا چھئی چکا نا التا پا مجھ بیا خز نہیں ڈیلتا کنا ہاں آئیو گانا دے نو رہ دے یارا کمیو پام کوا نائیڑ پا رو رو یا زل پی گوزا اس وڑن پا ہر تار کے پریشان زل رو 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 نن بیا دے تلی گوا ہے یارا یار اور مقام پہ لا دی نو یار تم خان جی بس زینا زینا گوئے دو سپیڈ کے اندر اگلی ہے نہ قبر کے دانڈ گاونڈ والا بس وہ یار تو اور ہے نہ تو سوچا تو اور گلسوں دے نہ لگ والے بار اذانوں نے کی کی لگیا بڑا مگ بوئی دا پیری گانو وی لکھن تے بانگوں ٹیم دے دا سکار دے زم چې دا پیکا الو ته وکړي ستا د لاس الو واسم تری خوړې خو زه پیکم دي خو بالکل نه ته به هلته کم روزګار کوې چې پیسې پکې وي چې موږ همدلته خبره وره ته موږ خو دا ځایلی چې موږ خو ګجراوالۍ ته م نشو تللی نه نو سپومۍ ته بس لاړ شو که نه او پاکستان غوره سوره د روستو روان دی د بجلی بل نشي جمع کونه سپومۍ ته به څه کېږي خو لکه یو بله ګړکه پي ډېره ښه کېدی شي مثلا مړه بس مثلا دلته هر شي باندې بس نوم ږدې وی داره سپومۍ نه راغلې ده او ښه ګران یې خان لکه دلته خلک به ټپوسر دی سر دریاب کې به دغه میان نیسو او دلته بیا راوړو چې داره سپومۍ نه راغلې دي چرڅدې به باټینګل را چکو دلته بیا خرڅو د سپومۍ نه دي خلک به منی خلق دلدار سمجھنی تا وہی خبر ہے کہ خلق دمرا چلا کر دی یار اگے پی جنی اے خبر ہو رہا ہے چدل ترا تو وی پہلے باٹری کے غرازی نے مور تیرے کر اسپو میں لے باٹری کو نہ دل حکومت نے وی نہیں شی او کرا تا ورا تا وی چدا تک کم جنا مور تی ورش معلومات کا د پلانکی کا کار دکان نہ مغشتین دی اس پو میں تا خطی نہیں یار دا یو حساب بندا خبر ٹھیک کی تو گور نہ چرسا دا روڈ بندے سرکاری مذبخانہ دا الته وی ډاکټر نه به بس کا سامان چې هر قسم بیمار هر سړی نه ټاپه ورکړي هغه ټاپه په ټاپه په لګي ته خوري خو دینا وګوره سہولت د پاره کتلې چې بس ډاکټر راځي او یو یو نه ټاپه بس کساب له ور ضروره به وشلک ور کوا په ظالم بیمار سروي الله لای بڑا د عوام او قامه کلی ګوره اول چې تنه جوړ شي سپی خوري نو ته چې نه جوړ اوس خو شروع شوی دی خو نه پاره یاد کې خځه ته به بچو ته مې یار شنام خبر کې نه جوړې مدړ مې دادې او موږ دا کار درو خدای چاته په غلطه کې ګډو وی چې تکلیف دی راته په خیره کې مدار دی دلته غوړ زړې به ایم بیبیش ډاکټر دی تر دا باندې اوس خیم خي ها سلف میډیکیشن وي اوس په روخ ماته یو ګډ یو چیلی یو غوا یو وی دونه وی چې زمان طبیعت خراب دی را باندې سرګر دی خبر نه شي اره کو نه جوړ ویلې به وکنه نو دا چې په زور خبرې دی ښه هو وهمه یو کار کول شي هر کار کو چې پیسې پکې وي نه ثواب نه پاره تکه ثواب ده پاره او پر د اخرت خکو یو کار کوم ستې ده که تکه نه مونږ هم درته مونږ هم کوم دا څه کار دی چې خبر وره دا دغه چې دی دا ګاما په لوان دی خودو به خو وفات ته کنه په خوا د کار به باندې کنه ته کم ګاما یا د لاهور والا نه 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 د شاهرخ خان تر شاهرخ خان غلام محمد ګاما باسا والا او باندې سونه چې به خرڅ او څه اندر پای دی پکار دا ختم شو کاروبارونه کنه نه مې باندې سونه چرته خرچيږي 1000 روپے به کم لسته کړه لسته کړه باندې سونه شته شاه ولی قتل کې خرچيږي دبري ګارډن کې دی اوس ختم شي ویل تا ها دبري ته وړي مړ شو لا غریبانا مړ باندې سونه خلو او زو کارخانو ته ها پرون دغل ته دی حکومت څخه خلک نیولې لږی بره جالي دوايا نه جوړول جالي دوايا نه جوړول چې څوک جالي دوايي جوړي او جالي دوايي خرچي دا قابلیت قتل نه ده بس کوتک په لاس ویاره بالکل یار دا ګور نه چشمه اشوب چې راغله د سند او پنجاب کې الته خلکو انجکشن چې یره ټول سولټه چشمه اشوب نه چشمه اهو دي اشوب چشم دي
هاو كنا خلق لنا دخل يا ورا درس نظامي فتي كيا ده ها درس نظامي درس نظامي هر ده درس نظامي خبر خود زين جي پتھر کے پتھر پہ لکیر دا کہ ما جی بچے ار مدرسہ کے داخل ہے ہاں وہ درس نظامی چلے گا یہودی لگا ہر ذکر اور روایات یہودی تشدد بقی کی مشہور نہ زدانے میں تا کچھ دیر پارے ما جی تا ٹی کی غلط کو گورا چشمے چشمے آشو چشمے آہو چشمے آہو او آشو بھی چشم آشو بھی چشم دا لگا دا درس نظامی چی ہر جائے کے ویدا سے بے بے ته ټیک مخکې روسته ده خو دې پورې نه وای کنه د دې پورې چې پکې سخانه کې ابل ورځ دې تلو چشمه کتی چې دې نه زبط شم نو هغه ته دا چشم آشو به چشم دی چشم بدور چې کوي چشم بدور دا چې واچې نو دې نه بچ چشم چشم بدور چشم بدور چې دې وي د نظر نه شي هاو چشم آهو چې دې غالب کاکا جی په دې شعرونو کې ویلې دې هاو اوس چې آهو سه ته وي او کار سه ته وي غزال او آهو نه مړدا غانم نه کنه تیری کالی کالی زلفوں کو کسی کی نظر نہ لگے چشم بدو اگر غالب خبر ہے ما دا پختو دا گانی ہوئے نشپا دا او چی دا اردو گانا دا نا بانگ آ مخام اوس پشوا اوس بے باتا ہوئے اوس مخام مخام داش پشوا بیاد پا زلپانو کے اشنا گلو نوی نمان وا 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 رشپو کے زر رنگین خوبو دا خبر ټلویزیون چې شروع کې راغلی و کنه ایو د کوټ کوټه والی او سندرغاړو دا دا کوي به به یاد شي کنه ها بل شانتینو مېو سنم عجیب غندې نه مې وایو بل شانتینو مېو نو کی خان تاب تاب یا دی کی خان ها پی خان پی خان کی خان فی خان مړه فی خان هاو کنه ها فی خان فی او بیا خان دا شغر خان دا شغر فی خان دا فی او پی کی فی او فی دغه ثواب یو لګی جی وای او الا او هغه ثواب یو ول ثوی او ثواب یو ول هغه فی او پی دا خان دا ایک خان دی دا ایک خان څه مطلب ایک خان کنه ګوره ای نه څه جوړیږي ای نه د سنمو استاد او کنه خان ا دې نکري سنمو اله کته دا پرې درته چاته دی د خلکو یو دا خه م پی جنګلو ها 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 دی به په اردو کې پی او پی نشي ویل او په پورتو کې به په انګریزي کې به پی او اپ نشي ویل او او بالغ او وخت ته به بالغ او وخه وي ها دا یو بلکې ته پوسټو کې چې تاسو ته پوسټو کې تانه چې د کوم ځای وروره او تورته چې 400 وی مینګ د 400 یو مینګ او خو زه په یو بل دغه یو ځل چې دی نو ته پدې به خور کې چې سید مر ما سره دلته یو خارې دغه نو کارو ها وړې روانو دا وړې رواني دا خارانه لکان شي تارانی کپ شپیانی او چې مې ما برابر هغه ته ما وی ملک دا یاد ساته چې بیا سو کی دا کوم ځای نه دی چې راغه نو ماته به نه چارځینه نه سلور مې مانه راغلو ته پوسټ ته کنه د کوم کلو ضرورت مو نو مو نه څنګه رچار څه دو وستا ته پوسټ کو چې خان څه ما یې نشته او تا یې مې ما برچونه بسکټ نه بغیر نه پرېده نو بچ زه مې ما ته چا بسکټ کې نه چې کوم مې ما بسکټ د چا په پیاله کې ورغو په کلو زه پوښتنه چې دا 400 دی زمون 400 دی کې ډیر یاران دي خان جی ته پته ده میرا پڑاونګو کې او اچر ته بابا خیل فیملی دا پورے خدای دې پلان غو خبر کوم ها هغه دغه چې دم یو اخر او راغه او غاره نو کار ساتل او له پیسې ور کول خړه بل تنخه چې مل مر راځو نو لکه نو ملي کې د کم ځای رسو نو دل مل مر راغلو خدای دې نه ير شو نو خان ورته وی وی راغلو خو بس ير شو دې ته تل تنخه نه دې در کوم تل کې نه دې سترګې پروخ کنه ورته پجړا شو دې کې خو مې نه دې ير شو دې رانه خو یې خان دې ودا شو وی پرندې دې سلام ته اور درندې دې چې گاوه سیاه ته هغه هغه دار په پلافونه توتی ګل راغلی زه اوس وای تا خبره کوي دې وی کنه خان سره نوکر خاره آو او کلی کې خو خانانو سره نوکری د خلک نه کوي کنه خانان پیسې نه ورګي کنه نه کوي هغه مفتو کله دې کې تا نه کار علی کنه زمون دوستانو نو مونږ لاړو 400 ته مولانا سنجان دوی مقبره سره دیکھو غټه ادیره ده تا حالت چې مړې خف شنو چې دا چاپلار مړو نو مونږ هغه ته دعا کولنو ولاړو نو وینا نه دی بنا دا خو تاته پته دا خو ډېر ملمستیا کې خو ډېر ناران دی نه دا څه بنا دی روټه به خوره مونږ سره دلته خو چې مړې وي کاجی مجیرا شي غټې وریجې پخې دی ګونه پخې نو مونږ ته سوي خلک لاړو مونږ پې
د شپه خاریان ورسره ولاړ یو، نو موږ ته وایي چې دا زموږ ډېره مقبره ده، غټه مقبره ده، تاریخي مقبره ده، خدای خبر څومره دلته مالهاوجي یا موږ ته پته مخکې موږ راغلي وایي دا شاته ګورې ده لس د قبرونه ګورې لس قبرونه په لینډ کې وایي ها وایي دا مینګه مړ کړي دي وایي موږ دښمني وه دی سره دا مینګه مړ کړي دي نو مارتل خانجي دا پنځه ویشت قبرونه داسې دا به هم تاسو مړ کړي نو دوی موږ به داسې روبونه مچې قبرونه تخئ چاردیوي خلکو کښې زما خو کلیوالي یو بله لانجه مینګه د چارسدي که نه چې کینې چې ته ورته ویلې که د چارسدي دوی چې ډېر فخر کوي یعنی د چارسدي وي د پړانګو دا مقبره وي د ایشیا د ټولو نه غټه مقبره دا ولې وایي زه یم خدای هم تباه کړو اوس لکه مقبره داسې کوم د عزت شی دی که نه که دا راته وایي چې د ایشیا غټه کارخانه دلته ده د ایشیا غټه یونیورسټي دلته ده که نه داسې مطلب دا د ایشیا د لسو لوبو چمپیون د دې ځای دي نو چې مېلمه راشي نو ته ورته وایي دا د ایشیا د ټولو نه غټه مقبره ده پیپر میل هم بند شو شوګر میل هم بند شو مخکې شوګر میل مثالونه د دې ورکړي نه مخکې شوګر میل وایي دا د غټ شوګر ملي دا رښتیا خبره ده چې دا مقبره ایشیا کې غټه مقبره ده دا بڑا کې غټه مې پښلا کوره کومه سو مقبره کچ او چرته دا شوګر مل پیپر مل یاره دا څه کار دی دا دا نام نیم خبره دا غټه مقبره زکه چې په یو ځای ده غټه مقبره زکه دا چې په یو ځای ده لکه مطلب استاد سو پیښور کې وګوري بل خارونو کې یو مقبره بچرته بل بچرته او دا ټول په دغه غټه دیره درمان بابا او دا په یو ځای ده ها یو ځای ده دا یو ځای چرته ده دا سي تنګي روډ باندې چې لاړ شو هغه خو بیا له د چار صدې چې مین کمه ده هم دغه ده که نه ای خبره داره که د چار صدې مقبره د ایشیا غټه ده او که ورکوټې ده او که دلته غټې ورږدي او که د غریزر ته وایمه دا چې کار وکړې سو پیتوه مې تللی که د هندوانو جاري کړې نور د عمړي سېځای خرچه هم پې کمه کېږي ټیک ده که نه ځکه چې مقبرې خو په ټول پښتنو په وطن کې چې کوم ځای کې مقبره ده خلک پرې ورخطا دي کورونه جوړ شو خلکو بیچو کورونه او مارکیټونه پرې جوړوي تپوس څوک نه کوي نه حقیقت دی دا دا تا پېښور مقبره ګوره څنګه چې ته انټر کېږي د ګنج طرف نه بس بلډ پلازی دي دوکانونه دي دوکانونه دي خو چې ته منځ ته لاړ شي منځ کې هم بیا پلازی جوړېږي لګیا کورونه جوړېږي لګیا ته بچ هغه دی چې بونډري والې خبره وره بونډري والې هم خوړلی دی د پښتنو په دې وطن کې داسې ښار داسې کلي نشته ما په خپلو سترګو مقبرې لیدلي او هلته اوس پلازي دی ولې زمونږ ټوله غټه علاقه ده د نشتر آباد د علاقه وګوره سړی د حسین آباد حسین آباد حسین آباد ټوله دیره وه او ورشه اوس ورشه وګوره چېرته مختار دوه کروړه روپۍ به هم در خدای بخلي مختار علي نیر کور پاکستان ټلویزیون والا عتیق احمد صدیقي صاحب کور او دا ټوله مقبره وه ټوله مقبره قبرستان وو او اوس غیب شو غیب شو ټولې بنګلې شوې شروع کې خلکو جل درې مرلو کور به پکې په دوه کروړو مانلي دا پوره دیره وګوره او لاندې ټول مړي دي څوک وایي زما نیکه دی څوک وایي زما نیا بله مسه مړي به هم دغلته خصور کې ځکه چې اوسو خلکو وای فای لګولې ده داسې کار دی چېره بس ما خو دا سوچ وکړو ټایم هم لږ دی زوم که نه پاسوم ما دغه دې پولیو مولیو سره به لږ چې کم دی اوس موږ دغه وکړو محنت شروع کړو یاره بس دې باندې زه خو ولا چوټیان یلم چوټیان یلم په علاقه کې ګرځم دوی سره کار دی راځه او خانجي ته بوځه نه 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 ما مېلمه را روان دي زه نه ځم خبره وکړه نمک منډی کې د باندې نن ډوډۍ خو نه پیمانه بس تاسو دواړه لاړ شئ زما مېلمانه را روان ستا نه بغیر نه تېرېږي مېلمانه مې را روان دي که نه یار بیا به هغه وي چې رانه پټ شو چې مېلمانه را روان دي که ته زه به زه سترګې پټوم خامخا به خواړه سه پخ کړي ته به هم وخورې نو ته خو مې چېرته دا مکمنډۍ کړې وروره مېلمانه را روان دي مفته که نه ځي ولې نه خورو که ته ځې ځه نه نه خو نه مېلمنو ته پاتې تاسو لګیا اوسئ زه نه لاړم وروره که راځې خو هلته کې چې کوم دی نو بیا راشه زه اډر ورکوم تو جا اینو مې سوا کې ته آنې ما ته کنه کې ته بنوس بنا بن تو ترا دین نو بن کے نو پتہ لگے چل میں گئی السلام علیکم اللہ حافظ یہ خراٹے مراٹے مارے تھے